السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه امید دی چې بخی الله مو خساته الله مو خوشحال ساته ملګرو دالک در دیو نظر خیمه او اگاډې هم ولاړ لی بیا ملګری و یاره ارینجر سیب و تا مخامخ شه السلام علیکم څنګه لې خی پرون ستا دا ویډیو چلیدل دی جی او موږ خو دا خبره کړې وه چې یاره چاته پکې سلک ډېر ډسکاؤنټ وکړو تاسو وایئ چې یاره څه پکې نه کیږي یاره دا چې د مانه مخکې دا کومې پارټۍ سره و تاسو ته به پته وي که نه دلته د لنډاکي د یو کس سره و هغه به یې 9 لاکھ روپۍ او هغوی د کوټې نه راویستې وو هغوی د کوټې نه راویستې وه ځان نه راویستې وو ډېرو ګاډو کې کتلی او 9 لاکھ روپۍ وې هغوی 9 لاکھ روپۍ 9 لاکھ روپۍ وې هسه د 8 نه برابره یې ځان له پخپله اخیستې وو هغوی 9 لاکھ روپۍ خو لکه ما خو داسې د باټا یو ریټ ورکړو چې بس په دقه به پینل لري مطلب دغه 7.5 پینل ریټ او که نه پرون پسې بارګین والا غوښتو او دې نوید خان ته ټلیفون کړو دوه ماته کار ماته تقریبا 10-15 کسان ویل دي خو هغه څوک ته 100 خو شاکی لګیا دي څوک لاندې څوک باندې 30000 روپۍ اوس ولی بارګین والا غوښتو دې خان ته ټلیفون کړو ولی بارګین والا په 37 خو دا ویډیو ستا ته کتلې مو کې دي چې دا ویډیو ته اپلوډ کې دا مو ګوري ها او هغه لمر نه کو ها په 37 یا ور نه ها ټیک شو وروره دغه سي ملګرو د مونږ چې بیګا کوم ویډیو چلیدله په انټرنیټ په یوټیوب باندې پرونی ویډیو چې زمونږ کوم چلیدل د هونډا ګاډی نو هغه هونډا ګاډی مالک چې کوم دی هغه هم تاسو ولیدو دغه سي هغه وی چې یار دا چا سره ونو دا هغه ټا هغه غسته ځان لپاره 8 لاکھ باندې وو دا بیا به هغه 9 لاکھ روپۍ ډیماند کوو خو به هر حال زمونږ د مرګری په هغه باندې یا قرضه وه هر څه چې وو دوی ته راوته دي دی فاینل چې دی دغه د 1.5 لاکھ روپۍ پورې به ورکوي ملګرو ځکه چې دته پیسې را نقد شي او دغه نه به لاندې څه نه کیږي ټیک شو دې نه علاوه ملګرو دا بل اکزیو هم مونږه پرون نه او بل ورځې دوه درې ورځې مخکې چې کوم وه په دې ویډیو کې راوستې وه په ویډیو کې راوستې وه اکزیو جی ګاډی ٹھیک شو او ما تاسو ته ویلی وو چې یاره په ماډل باندې 2010 ماډل دی دن نفر مې کده ٹھیک ده او دا ګاډی دی ملګرو کوس دی که نه دی خو ٹھیک ده او دا ګاډی چې کوم دی نو دا هم زموږ نن لاړو خر شو هغه دې کسان ناستې بایجان ناستې لیکلی کیږي د دې ګاډی چې سس چې دی دا ګاډی خر شو د دې جی که نه زبسولي کې ورته ښه شاید د چې سس وخوی دغسې ملګري راغلي وو ملګرو دا کم ګاډی زموږ چې جی ګاډی دی نو دا خر شو او ملګرو یاران دوستان واغستو دغه ځای به دې خوا سیټ باندې هم چې سس لیکلی ښه نو دې جی دپاره که بیا موږ سره یو سړی رابطه کول غواړي نو دا ګاډی چې دی دا به موږ سره نه وي موجود او د دې ویډیو مطلب مې دا و چې یار دغلته کې دا هونډا ګاډی پرون موږ ورکړو نو موږ ویلو چې یار موږ به سر انشاءالله چې څه نه څه ډسکاؤنټ وکړو خو ولي مالک ته چې ما کوم د هغه د خپلې خبرې واورېدې نو هغه دغه دي چې یار وایي چې ما بالکل تا ته فکس ریټ ویلی وو چې یاره 7.5 پورې به ورکوو ٹھیک تھا نو دغه ګاډی چې دی دا هونډا ګاډی چې دی هغه به کیږي د 7.5 لاکھ روپۍ پورې ٹھیک شو دی نه کم نه کیږي او بل په دې ګاډی ماڼی باندې ورته دلته هم ریټونه ښکاره شول ملګرو دغسې ډیمانډ پسې ډېر دی په دې ګاډی پسې نو هغه وایي چې یاره دغه 7.5 لاکھ روپۍ چې کمی دی نو دا به مالا دا په نیمه شپه باندې هم کوي ٹھیک تھا دې نه علاوه ملګرو دا موږ سره سنروف والا ګاډی هم یو ولاړ دی جی ګاډی دی رنګونه منګونه پکې شته دی استعمال ګاډی دی ہاں جی سنگ حال ہے ولی ولی میں دن روالا ہوں بل مالک میرا اس تو تاس بابا کیوں روالا ہوں سنگ ہے ہاں ایک زیو خرس شوا ریٹ پہ کس کار کو کنا پسو بانے خرس لسکم پاتا بانے نو پرون مونگ ددی اتنیم لاکھ روپے ڈیمانڈ کڑو کنا لسکم پاتا لاکھ روپے مانی دا 2010 ماڈل خدا جا ملگرو دانش یارا ٹوری 2010 پہ مونگا یاد ہو ٹھیک تھا ٹوری بنایا دو ځکه چې په دې کې ډېر انټیک ګاډی راځي نو هغه بیا په 11 لاکھ په 12 لاکھ په 13 لاکھ باندې هم میلاویږي ٹھیک شو دا ګاډی چې دی دا استعمال شوی یوز شوی دی د سوات یوز ګاډی دی ٹھیک تھا نو دا ځکه په ریټ باندې وو ٹھیک تھا جی نو دا خر شو لس کم 5 لاکھ روپۍ باندې دغسې مالک ته خپلې خبرې هم تاسو واورېدې ښه ما تاسو له خبره دا کول ملګرو چې دا ګاډی موږ سره کم ولاړ دی دا لندنې دی سنروپ والا دی ٹھیک تھا جی ګاډی دی 2001 ماڈل دے کا دو ماڈل دے ٹھیک تھا دن نئی حالم تاسو دے شئیے سن روپ والا گاڑے دا سن روپ تے ملگرو گاڑے استعمال گاڑے دے زانا پہ کارون مارون کئی کوئی او رنگون منگون پہ کہ ہم شتا دے دانا چی نشتا پہ کشتا پہ کم گاڑی کی نئی کم شے کلیری سا صفا خبری جو آغا بکاو ٹھیک تھا د دې ګاډي ډیمانډ چې کوم دی هغه 8 لاکھ روپۍ دی
انشاء الله دې کې به سر ډسکاونټ کوو سره سره ٹھیک شو او ډېر میلمانه هم راغلي دي سناستې سره را روان دي په لاره باندې دی خو په تېر شي پرونی او بلزنۍ ویډیو باندې ډېرو ملګرو زنګ سره رابطې مابطې وکړې نو دا پرونی هم ورته په دې باندې کلیئر کړه چې د هونډا ګاډي مالک مې سره مخامخ خو چې یار هغه ته ووایي چې 7.5 لاکھ روپو نه دغه په ښکته باندې نه کېږي ٹھیک شو جی اوس زمونږ د مټ د لاندې نه دی ملګرو نو چې مونږ درته ووایو چې یار څه حساب کتاب دی ٹھیک شو د هر انسان خپل یو سوچ او خپل سوچ سره به کار کوي ٹھیک ته جی دې نه علاوه ملګرو دغه ګاډی رالو خو دا هم تازه ورسېدو خو دغه باندې به بیا ځان له ویډیو ځان له خبره وکړو ان شاء الله بیا دا ویډیو چې دا نوره ګډوډه کیږي ٹھیک ته نو ویډیو ګډوډونه ٹھیک ته دغه کمه کمه ویډیو چې موږ سره پاره کولم د دې دوو ګاډو لپاره کول چې یار اکزیو ګاډی زمونږ په ویډیو اپلوډ دا خر شو او بل چې دی هغه 7.5 لاکھ روپو نه به لاندې نه کیږي ٹھیک ته او ان شاء الله دې سره مالا اجازتونه راکئ نیکسټ ویډیو کې به ته بیا په دغه جیبانی دغه هم پریشر ورسېدو په دغه باندې خبره وکړو دغسې یو دوه درې ګاډي نور هم راغلي دي په باندې به خبره وکړو ٹھیک ترونو او بس مونږ ته هم دعا کوئ مونږ برته هم دعا کوو دې سره مالا اجازت راکئ د الله په امان.